مصباح صاحب نو که رئیس جمهور دغه سی یو حکم کوي چې هغه واضح او سره د قوانینو خلاف وي، د قوانینو نقض وي، نو دلته خو نورې قواوې شته د یو دیموکراتیک حکومت او د جمهوریت څه چې دی ادعا کوي. تفکیک د قوا خو یو اصل دی. اوس که یو قوه اجرایه قوه دغسې یو حکم کوي، دغسې یو کار کوي چې زموږ د اساسي قانون سره او نورو قوانینو سره په تضاد کې وي، نو د ده مخه څنګه نیول کیږي؟ څوک باید مخه ونیسي؟ د رئیس جمهور دغه حکم اوس باید تطبیق شي او که نه؟ که نه تطبیقیږي نو څوک باید مخه ونیسي د ده نه تطبیق؟ تصمیم مهربانی مهربانی صاحب مهربانی نو مهمه مسئله دلته د دغه تصمیم قانونیت ده. دا تصمیم له حقوقي اړخه قانوني نه ده، کنه هغه څه چې قانون سره په ټکر کې دي. اوس دلته کلکت اختصاصي رای شو، بس دا ده چې په دې تصمیم کې ځینې کسان دي چې له ځینې حقوقو نه محروم شوي دي، لکه حق د کار، لکه حق د اساسي حق چې اندغه اساسي قانون کې لاسرسی ده، حق د ازادي د بیان یا په ټوله کې. قضایه قوه یو مستقله نهاد ده او یو سل شلمه او دوه ویشتمه ماده د اساسي قانون په دې باندې تاکید کوي چې هیڅ دعوا د قضایه قوې له صلاحیت نه بیرون نشي، ممکنه نه ده. نو زه فکر کوم چې دا خلک حق لري چې د خپل دعوا وکړي او په داسې مواردو کې هغه قضایه قوه د خپل استقلالیت ثابته کړي، او که هغه حکم د رئیس جمهور وشي که د نورو خوا نه وشي په قانون سره په ټکر کې پې باندې بحث وکړي. خو یو څه ده چې زمونږ دا قوانین ډیر پرمختللي نه دي. اساسي قانون د مونږه ځینې موارد دي، وارداتي موارد دي، بیا بیرته هغه پرانسیپ د قانونیت د جرایم او د مجازاتو او هغه کوم میکانیزم چې باید ولري، یا هم معیدات یا اجرایوي ضمانتونه چې د ځینو مواد د اساسي قانون ته باید په نظر کې ورکړل شي، هغه شتون نه لري. یو تشه شته ولی په هر حال نو تشه شته. بخنه غواړم مس باسب، دغه تشه سبب شوی ده چې رئیس جمهور د قانون نه پورته وي؟ نه، دا په هیڅ عنوان په دې معنا نه ده. رئیس جمهور لکه څنګه چې له نوم نه معلوم ده، دا په حقیقت کې د خلکو د ارادو تمثیلونکی ده، دی خادم د ملت ده، دی پورته نه ده. دغه تفاوت چې دی او استبدادي نظام او د پادشاهي نظام او د جمهوري نظام تر منځ ده، هغه په همدې معنا ده چې دا به د خلکو د ارادې چندغه سل دوه شپېتو کې مادو کې اساسي قانون ده، د دې یوازې تمثیلونکی اوسي. نو په هیڅ عنوان پورته نه ده. او عمومي اصول چې د رئیس جمهور لپاره راغلي دي، چې هغه عمومي اصل د شفافیت یا په خپله وګړو ته چې د حق د لاسرسۍ د ازادي بیان ده ورکړی، له دې سره په ټکر کې په هیڅ عنوان باندې باید کار ونه کړي. دا تصامیم باید مخکې نه چلنج شوي ولی مونږه ګورئ د اساسي قانون نقد ولسمشر ته په یو عادي خبرې باندې تبدیل شوی. ډېر داسې موارد نقض کړي دي چې هغه کې هیڅ نوه توجیه نه درلودله، هیڅ چې دوی د داسې فکر کوه چې مثلا دا به یو مصلحتي یا به د یو ضرورت پر اساسي اصل نه وله. مونږ تاسو شاهدان یاسو په لسهاوو سلهاوو مثالونه د نقد د قانون دي. دا یو همغه په هغه ورهاخوا دا یو بل نقد ده چې د ولسمشر له خوا نه کیږي. نو حقوقي لارې لري که چېرته دا موضوع محاکمو ته راجع شي، په دې باندې غږ اوچت شي. څوک به دا غږ اوچت کړي؟ یو خو خپله دغه ویندویان دي یا والیان دي. والیان نه خو توقع نشته، ځکه هغه خو د دولت مامورین دي، د حکومت مامورین دي. او یا دغه ویندویان چې وظیفه د لاسه ورکړي، دی محاکمو ته مراجعه وکړي. افغانستان کې څه رقم سم دا بیچارهګان چېرته دا کار کولی شي چې راشي په رئیس جمهور باندې عارض شي؟ نو آیا خپله قضایه قوه په خپله باندې ځکه چېرته چې د قانون نقض لیدل کیږي اقدام نشي کولی؟
نه قضایه خو تر څو قضیه ورته ور نشي دا اقدام نشي کولای. دلته مهمه بحث ګوري بحث د دې څو کسانو نه ده، بحث په ټوله کې د یو ولسمشر چې د جمهوریت دعوا کوي او د اساسي قانون پر اساس د راتګ دعوا کوي، بحث د دې ده. اوس مونږ ګوري په دغه موضوع کې نړیوال اصول هم په خو لاندې کړي دي. میثاق د مدني او سیاسي هغه کم کنوانسیون چې افغانستان یې غړی ده، د هغې 19مه ماده په صراحت کې د لاسرسۍ یا دغه د اطلاعاتو ته د لاسرسۍ موضوع باندې بحث کړی ده، چې طبعا دغه پیښه یې د همغه تعهد سره په ضد کې یو بحث هم ده. اوس د نړیوالو لخوا نه هم باید فشارونه پرې باندې راشي، مدني ټولنې فشار پرې راشي، د رسنیو پرې باندې فشار راشي. او یعنی ضرور نه ده چې هر څه لپاره هر څه حقوقي وسي، هر څه لپاره محاکماتي وسي. ځینې اصول دي په عمومي کچه باندې چې هغه د یو ولسمشر لپاره سره کرښې دي، اوس سره کرښه د یو رئیس جمهور لپاره شفافیت ده. نو شفافیت په کوم اساس باندې ته مختبی خو اندغه والیان دي، اندغه محلي ادارات ده، اندغه ویاندان دي، اندغه نړیوال، اندغه مدني ټولنه ده چې راځي دغه واقعیتونه خلکو ته خلک په جریان کې ساتي تر څو د دې مخنیوی ونیول شي. اوس دا لارې چې وتړل شي په ټوله کې، نو دا خو داسې فکر وکړه چې په ټوله کې د نظام سره په ټکر کې یو عمل ده. نو په دې اساس باندې سربېره پر دې چې په حقوقي لحاظ مونږ ستونزې لرو، ولې دا زه فکر کوم دا ډېره حقوقي نه ده. دا موضوع دا هغه مورد ده چې په هر حال کې دوی باید د حکومت لخوا نه باید جدا مراعات شي، او چې نه یې مراعتوي نو طبعا بس استبداد خواته ځي، پرته له شکه استبداد خواته ځي که هر د هر ولسمشر لخوا نه پرته له شکه استبداد خواته ځي. درست جناب خلوتگر صاحب، اراده همیز که بریم به طرف استبداد، یک جامعه که کسی حق نداشته باشه با اطلاعات دسترسی پیدا کنه و هر اقدامات و کارهایی که صورت میگیره باید از مردم پت نگاه داشته شوه، به کدام طرف روان هستیم با این روش حکومت؟ متاسفانه مرخم جناب مصباح گفتن، ما قدم به قدم از امی ارزش های دموکراتیکی که روزانه کم از کم 100 نفر به خاطر از کشته میشه نزدی ارزش داریم دور میشیم. البته نه تنهایی که مسئله لغو پست‌های سخنگویان است، حالا شما ببینین پارلمان افغانستان به نیابت از مردم به تعداد از وزرا رأی دادن، به تعداد از وزرا رأی ندادن. بله، بانوی اول مملکت یا همسر رئیس جمهور که از نظر امو صراحت های قانونی افغانستان جایگاه حقوقی بانوان یک شهروند داره ولی بانوان یک موقف حکومتی نداره، میاین و میگن که پارلمان چی کار است که وزرا را سلب صلاحیت کرده، پارلمان اگه بخواه یا نخواه اینا اینجا میباشن. اینی یک نمونه بسیار بارز از استبداد است. نمونه بعدیش هم همین که رئیس جمهور میایه و حق اساسی مردم که دسترسی به اطلاعات هست را نقض میکنه. یاد ما باشه مردم دسترسی به اطلاعات حق داره، به تبع حق بعد آزادی بیان را حق داره که وقتی دسترسی به اطلاعات محدود شد و آزادی بیان هم محدود میشه. بله، مردم نظام شفاف را حقشان است که وقتی دسترسی به اطلاعات محدود میشه شفافیت نظام از بین میره. مردم نیاز دارن که مرا ببخشین به خاطر سرماخوردگی، مردم نیاز دارن که بدانن پولها در کجا مصرف میشه، رئیس جمهور چی میکنه، وزرا چی میکنن وقتی دسترسی به اطلاعات محدود میشه. اینی هم حقوق مردم، حقوق اساسی مردم نقض میشه. وقتی ما به طرف استبداد میریم که حقوق اساسی مردم نقض شود، بله، هم از نظر منطقی و هم از نظر سلبی. یعنی بله، شما از نظر سلبی وقتی یک حق سلب میکنین یک وضعیت هم میتونین تعریف بکنین. حقوق اساسی مردم سلب، وضعیت استبدادی، قطعا ما به طرف این وضعیت داره میریم. چیزی که ما میخواییم به صحبتهای جناب مصباح اضافه بکنم، خب یک مسئله حقوقی
قضیه است که آیا برای به محاکم یا از طریق دادگاه یا مدعی العمومی مثلا مطرح شود، یکی از وظایف عمده پارلمان افغانستان است که بله را متوجه قانون شکنیاش بسازد. حالا ما فکر میکنم در کنار شورای، در کنار سر محکمه که حالا آقای مصباح گفتن شاید نتانه بدون حضور یک شخص ثالث یک مسئله را محاکماتی بسازه، پارلمان افغانستان وظیفه داره که در این مسئله موقف خود را روشن بکنه. هم در مسئله که خود پارلمان از طرف بانوی اول مملکت داره نادیده گرفته میشه، هم در مسئله که ماده 50 قانون اساسی، قانون دستاسی به اطلاع کمی پارلمان ما را تصویب کرده، قانون رسانه ها کمی پارلمان تصویب کرده، این قوانین نقض میشه. پارلمان باید موقفش را داشته باشه. در نظام های دموکراتی وقتی ما سه تا قوه را تعریف شده داریم، این سه تا قوه در کنار کارهای اساسیشان مثلا پارلمان قانون گذاری و حکومت اجرای قانون، قضاییه مسئله تطبیق قوانین، اینا وظیفه دیگه هم دارن که سه تا قوه از سه تا نیرو را باید متوازن نگه دارن. هرگاه این را متوازن نگه ندارن، حضورشان به تنهایی نمیتونه دموکراسی را تمثیل بکنه. ما قطعا به طرف استبداد متاسفانه داریم میریم. و در حقیقت چیزی که شما گفتین، تمام قوای ما، یعنی هم قوی قضایه، هم مقننه و اجرای خود، طبعا اقدامات از اجرای است، وظایف خود را انجام نمیتن. نه مقننه که باید وظیفه اصلیش است این مسئله را مطرح بسازه جلوگیری کنه، و نه قضایه که فکر میکنم میتونه اگر یک جرم یا یک نقض صریح قانون صورت میگیره شاید بتانند که مداخله کنند. این کار مجموع نظام ما، نظام دموکراتیک ما دچار یک مشکل جدی نیست در این صورت؟ پس متاسفانه خب با احترام به جایگاه های هم ریاست جمهوری، هم پارلمان، هم قوه قضاییه، هر موقفی که در این سه تا نظام قوه تعریف میشه، ما به عنوان شهروندها و به عنوان افغانها باید به احترام بگذاریم. ولی یاد ما باشه عمل کردی نهادها را ما میتونیم در صورتی که فکر کنیم مطابق قانون نیست باید انتقاد کنیم. عمل کرده قوه اجراییه و رقمی که میبینیم فراتر از قانون است. خاموشی قوه مقننه ما فکر میکنم خودش نقض قانون است. و اینکه قوه قضایی افغانستان در این راستا نه قوه مقننه را و نه قوه اجراییه را متوجه خطایشان و خلایشان می سازه، این خودشان می تانه نقض قانون باشه. وقتی ما سه تا یا سه پایه بسیار کلانی که سقف خانه ما را نگاه می کنه، این سه تا را لرزان ببینیم، خدا نخواسته او سقف خانه ما که آزادی و دموکراسی و یک نظام مبتنی بر رأی مردم را است، ما او را خود او سقف لرزان می بینیم. و قطعا مشکل در وقتی در سه تا پایه با میان میه، نتیجهش مشکل در خود سقف است که متاسفانه تشکر جناب خلادگر صاحب. مصباح صاحب، وس یو بل حساسیتم په دغه موضوع کې موجود ده. هغه حساسیت داده چې مخکې ما د ظاهر زمین خبره وکړله، هغه وخت دا خبره افشا شوه چې حکومت پخوا شپنی عملیات بند شوی و او ډاکټر صاحب اشرف غنی چې راغی دواره ورته اجازه ورکړله. عظیمی صاحب چې دا خبره وکړله خپل پوست د لاسه ورکو، اوس بیا د ملکی تلفاتو په اړه یو ویان خبرې وکړلې، او هغه یو یو ویان نه بلکې ټول خپل وظایف د لاسه ورکړل. نو آیا دغسې اراده نه کیږي چې جنگی جنایتونه چې کیږي هغه باید پټ وساتل شي او خلک باید د جنگی جنایتونو نه خبر نشي؟ څه فکر کوئ؟ دغه خو لا خطرناک اړخ دی. جنگی جنایتونه کیږي لیکن هغه باید پټ وساتل شي. ښه بحث دا ده چې اوس که موږ هر شک او هر ګمان په حکومت باندې وکړو هغه د بی اساسه نه ده.
زکا د ملکی وګړو وژنه د پښتنې سره باید وایي چې واقعیت ده او دا یو جنګي جنایت ده. هغه جنګي جنایت چې محکمې د نړیوالې جزا محکمې هغه قضیه ثبت کړي دي او د دې احتمال ډیر شته چې د دې تحقیقات نور هم زیات شي او په دې موضوع باندې فکر کوم چې څه تصامیم نیول شوي دي. نو دا خبره شته ده د کې چک نشته ده چې اوس د دې شک رامنځته کیږي چې ښه ولې دومره حکومت په داسې یو مهمه موضوع کې چې هغه د ډېرې سترې فاصلې عامل کیږي. همدا ستونزه د یو دغه چې دا خلک ډېر لاړل له طالبانو سره یې یو ځای شوله یا د حکومت نه فاصله ونیوله په ټوله کې همدغه د ملکي تلفاتو د وژنې موضوع وله او د دې په مقابل کې هیڅ نوه اقدام نه نیول وله. کاشکې یوازې د ملکي وژنو خبره یې مهرباني د جنایت پټول د خپل څنګه عمل دی ملکی تلفات کیږي او اوس دغه ویان بیچاره خو بل څه نه ویلي د ملکی تلفاتو په اړه خلکو ته اطلاع ورکړې وه او په د جرم باندې د خپل وظیفه د لاسه ورکوي. نو د یو جنایت چې کیږي او هغه جنایت پټولو کوشش کیږي دا پخپله د قانون له مخې څه رقم عمل دی؟ نو دا خو واضح خبره ده چې کتمان د جرم او د مجرم دا پخپله جرم ده، دا د منګه جزا په کود کې وضاحت لري. مهمه مسله دا ده چې اوس د دغه تصمیم پر اساس باندې د ملکی وګړو د وژلو د معلوماتو د نه لاسرسۍ تر څنګ په سلهاو نورې ستونزې را پیدا کوي، لکه څنګه چې خلوتګر صاحب مسایل ډېر ښه تشریح کړل. اوس دلته نظام همدغسې ترسیم شوی ده چې بالاخره همداسې ویاندان وسي، معلومات ولري خلک، په ټول جریان کې په تماس کې وسي. نو دا خو اوس دومره د یوه اړخ د راټینګولو لپاره چې هغه هم حقوقي نه ده او یو پخپله نقض قانون ده، یو جنګي جنایت مخنیوی پټول دي، په لسهاو سلهاو نورو ستونزو سره موږ مخامخ یو. دا تصمیم هیڅ عقلانه نه ده، نقض قانون ده او په هر حالت کې باید د داسې مسایلو نه ډډه وشي. او دغه تصمیم چې ګویا والیان دي اوس دا کار کوي دا هیڅ مناسبه نه ده، ځکه همدغه ازادي بیان ده او همدغه نو دا چې نه وسي خو ذاتي خو امنیت خو دلته نشته، عدالت خو دلته نشته، اقتصاد خو لا ضعیفه ده، سیاست خو موږ هغسې خراب سیاست ته رسېدلي یاستو چې اوس موږ تاسې شاهدان یاستو په ملي او نړیواله کچه باندې کوم بد حالت کې یاستو. نو دغه یو څه وناڅه د ازادي د بیان دغه یو حق چې ده، نو دا خو دې حالت ته رسېږي چې سبا ورځ ممکن په ما او تا باندې هم بندیز ولګول شي خبرې ونه کړو. د دې امکان شته نو موږ به څه نه شو ویلی، ځکه دا خو حکومت ده. مطلب دا چې دا کار خلاف د قانون ده او دا هیڅ نوع توجیه نه لري. درست. او بیا موږ لګیای د جمهوریت نه دفاع کوو، طالبانو سره خبرې روانې دي، اخواته امارت دعوه ده او دې خواته د جمهوریت دعوه ده، په دغه کړنو باندې، په دغه اعمالو باندې، په دغه روش باندې موږ زموږ د مذاکراتي ټیم به هلته څه رقم استدلال وکړي چې جمهوریت نه په دفاع وکړي؟ دغه کړنې په خواشینۍ سره باید وایو چې د طالبانو دغو وړاندیزونو ته چې هغه وړاندیزونه واقعا د افغانانو د راتلونکي لپاره د یو روښانه راتلونکي تضمینونکي نه دي، دغه کړنې د حکومت هغو ته لاره همواروي. یعنی دا د ملي منافعو سره په ټکر کې تصامیم نه چې نیول کیږي. دوی کوي او دوی خو نه پوهېږم چې د دوی په زړونو کې د دوی د ارادې به څه رقم وي، خو موږ په صراحت سره دا وایو چې زمینه سازي د دې لپاره چې افغانستان یوې داسې تیارې ته ور مخامخ کړي چې زموږ نسلونه هم بیا په ونتوانېږي چې له دې تیارې نه ځان را وباسي، زمینه سازي همدغه ده. نه باندې په ذاکرې پلاوی هلته ښه استدلال کولی شي، بالکل نه شي کولی. یو پلاوی
د یو دسی او ادارې نه نمائندګي وکي چې هغه کې نقض قانون په فرهنګ تبدیل شوی وسی، هغه کې هغه موارد چې مکلفیت د حکومت د چې هغه کې ملي منافع تضمینیږي په هغه کې ټول پاتې راغلي وسی، او برعکس په امتیازي مسایلو کې بیا ښه امتیازات واخلي، نو طبعا د دوی موقف هلته په مذاکره کې ضعیفوي، او هغه وړاندیزونه چې د طالبان خوا وړاندې کېږي هغه ته په اتوماته توګه قوت وربخي، او په پایله کې دلته افغانانو ته ډېر غټ تاوان رسېږي چې د دې جبرانول به ډېر سخت کار وسي. ډېره زیاته مننه، کورم ودان، سلامت سي. ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. الله مو ملشي.